بسم اللہ الرحمن الرحیم زمانم اجاز خان دے دا جمعیت علماء اسلام پی کے ایس سی جنرل سیکریٹری ما او منگا چی نن بڑی گراسی گراؤنڈ کی ولاڈیو نو سنگا چی تاسو تپتا دا چی پا 8 اکتوبر بانے زمان دلتا کی عظیم شانہ اجتماع دا چی اغیل بزا منگا مرکزی قائد حضرت مولانا پزر رحمان سیب رازی او نور مرکزی او صوبائی قائدین با پکیم شرکت کی نو چونکہ دا گراؤنڈ پا والا بم خبری کو خوزا دا ټول نلاول دا خپل سوات او خصوصا دا منگواری خلکو تا زا یو میسیج ورکو ما چی تاسو ټول پا دی اجتماع کی شرکت وکی دا 8 اکتوبر دا ٹیم با انشاءاللہ تعالی یو بجا دا مصبخین منز با منگ دلتا کی کو او دا منزن بعد با انشاءاللہ زمان دا اجتماع شروع کی گی نو زا دا میسیج ورکو ما دا خپل قوم تا خپل عوام تا د خپل جی وای ورکر ته د جی وای ملګرو ته د هغې سره سره د ټول د هرې طبقې سره چې کوم خلک تعلق ساتي که تاجران دي که صحافیان دي که هغه زمونږ نور رونه دي مونږ ټولو ته دا دعوت ورکو چې په 8 تاریخ باندې دلته کې راشي ګراسی ګراؤنډ ته او تاسو زمونږ مشر واورئ فضل الرحمان صاحب واورئ چې زمونږ منشور څه دی مونږ مطلب دارې په دې ملک سیاست د څه دپاره کوو او هغو مشران به خبرې کوي نو انشاءالله تعالی تاسو د هغو خبرې واورئ تاسو به دې مطمئن انشاءالله تعالی د دې سره سره د ګراؤنډ په حواله باندې زموږ انتظامات چې دي نو هغه تقریبا چې کمپلیټ شوي دي مونږ ضلعي جماعت 22 کمیټیانې جوړې کړي دي هغه مختلف کارونو باندې به هغو خپل کار کوي هغې کې مطلب د سټیج د رغولو جدا کمیټي ده د ګراؤنډ د سنبالولو داسې د سیکیورټي زموږ خپله مطلب 22 کمیټیانې دي مختلف طریقه باندې هغو کار کوي او زموږ به انشاءالله تعالی چې دې طرف ته زموږ سټیج او مطلب دا ده چې دلته کې به مونږ د خواصو د علماو دپاره او کم 3-4000 خلک چې زموږ سره کم شمولیت کوي اورال په ټول سوات کې په هغې کې د منګورې خلک هم دي د چارباغ هم دي د خوازخیل هم دي د مټ هم دي د کالام هم دي 3-4000 خلکو لهم به دې سیټ ته مونږ کرسۍ جوړو او مطلب دا ده چې دې سیټ ته به زموږ میډیا رون هم ناسي هغو له به جدا پروګرام وي د هغو او د دې نه بعد چې مونږ ګورو مطلب د دې ګراؤنډ پول چې کم دی دا ګولو د دې نه بعد به بیا مطلب دا ده چې د عوامو دپاره مونږ کرسۍ انشاءالله انتظامات پوره کوو په هغې باندې به انشاءالله تعالی چې د جلسې نه یو ورځ مخکې کار شروع کیږي او په سټیج باندې به انشاءالله چې سبا نه کار شروع کیږي د دې سره سره یو خبره بله په دې کې دا ده چې انشاءالله تعالی دا اجتماع به کامیاب وي زموږ ټارګټ د 1,00,000 نه برابره دی او څنګه چې مونږ په تیر یکم مئی باندې په تیر کال کې 2016 کې کومه اجتماع کړې وه او مونږ خپل ټارګټ پوره کړو دې پیرې له زموږ مشرانو دا وینا ده او زموږ هم دا وینا ده او ورکر دومره په جذبه کې ده خلک دومره په جذبه کې دي چې هغه وایي چې د 1,00,000 نه به برابره زموږ ټارګټ په شروع کیږي نو زه د نیوز چینل په وساطت دا خبره کوم چې انشاءالله تعالی دا به د سوات د تاریخ داسې یو جلسې چې دا به ریکارډي جلسې زموږ د تیر کال هغه جلسې ریکارډ به ماتی او د دې سره سره انشاءالله تعالی چې د سیاست هغه رخ پم بدلی انشاءالله تعالی چې دا روډ زموږ د کم د مین مکان باغ د جی ټي روډ چې دی د سیدو شریف ته دا روډ به په هغه ورځ باندې بنی په دې به ټریفیک بالکل بنی ځکه چې تعداد به دونه زیاتی چې دغلته کې بم خلک زموږ دا بل د امان کوټ دا روډ چې کم تللی دی دا روډ بم په هغه ورځ باندې بنی او ګراسی ګراؤنډ لاندې د کرکټ چې کم ګراؤنډ دی دا هم انتظامی موږ ته خالی پرېښود دی د دې دپاره چې که تعداد ډېر زیات و نو دغې کې بم بیا خلک ناسي نو زه دا یو خبره کوم چې جمعیت علماء اسلام همیشه په دې ملک کې چې کومه خبره کړې ده دین او د اسلام لپاره کړې ده او زموږ دا خلک پښتانه کم قوم چې دی دا ډېر مذهبي خلک دی دا په دین باندې مین خلک دی دوی همیشه د علماو ملګرتیا کړې ده او انشاءالله زموږ د الله نه امید دی چې آینده به هم دوی په علماو باندې اعتماد کوي او د 8 تاریخ دا کوم اجتماع چې را روان ده به دوی په بھرپور انداز سره کامیابی.